الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رحمان بابا لیوانے شمنن میار لیدلین دے لیوانے شمنن میار لیدلین دے مادد رس جہان سردار لیدلین دے واللہ چی قتلے ہو پجون ورتزان خود لے رحمان بابا درو خونوئی کیا لیوانے شمنن میار لیدلین دے مادد رس جہان سردار لیدلین دے ساقی نشتا چی او جام دا میورا کی بے ساقی میں جام تیار لیدلین دے زر خرسیگی چپ ٹھیک دا چپ کر سوئی چھے پریگے دے دا تو خود نہ دے ماتا گوری ماتا پریگے دے ساقی نشتا چی او جام دا میورا کی ساقی نشتا چی او جام دا میورا کی بے ساقی میں جام تیار لیدلین دے دیکھو گوری دا کروڑ روپو شیر دے یو زر خرسیگی دا نسب پختنا نشتا زر خرسیگی دا نسب پختنا نشتا پجرگا کی میں نیستگار لیدلین دے چی پیسہ ورسرنوی خود غریب دے ما غریب سڑے و خیار لیدلین دے دیکھو گوری مالدار سڑے چی غل خوری نمونگا چوئیچ شادتی ہوئی شادتی کہو دا سے کنکو خان خلینا دی شاد بیگی اگینا بغل را بیگی خان خلینا دی شاد بیگی او غریب سڑے چی خبر ہو کی نا مڑا دی حیثیت تا دی اگورا خدا دی بے خوبا سڑا سبلا دے
دلې راولئ ما ته مال راولئ دا بوډا دې خوا راشه دې خوا راشه دې خوا راشه دله دې شین شه غریب سړی د 1 کروڑ روپو خبره وکړي نو ورته وایي چې کینه مړه د حیثیت ته دې وګوره تا د چا په مخ کې ته خبرې کې مونږ سره یو خان تلی و جرګه کې 302 کیس کې دی خوا ګورئ دی خوا به پرېږدئ یار اشارې مه کوئ که نه خان را سره تلی و نو سړي له چې ورړو چې چا سره جرګه کولو نو هغه ته وایي چې مونږ راغلي ویې او مونږ تاله راغلي ویې او تا سره خبرې کول غواړو یې هغه ورته خان زه خو ستا په خبرو نه پوهېږم ویل مونږ به خبرې کوو یې نو ما ورته ویل چپ کښېنه یار په خبره نه پوهېږې یې کې ویلې ته پوهېږې څه ما نه زه پوهېږم ته غلی شه بس ما ورسره خبرې شروع دا د دولتمندو خبرې یې نو رحمان بابا وایي چې زر خرڅېږي د نسب پوښتنه نشته په جرګه کې مې نسګار لیدلی نه دی چې پیسه ورسره نه وي خود غریب دی ما غریب سړی هوښیار لیدلی نه دی زه رحمان د محمد د در خاکروب یما زه رحمان د محمد د در خاکروب یم ما یو بل داسې دربار لیدلی نه دی بیا وایي که په قدر په قیمت برلی اسمانې واورئ تاسو کې چې ځان ته دا شی وایي که نه هغې ته وایي دا داسې به نه ځي داسې به ځي رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې په لاره تلو نو داسې به تلو صحابه وایي جي داسې مخامخ ګورئ نه ویلې الله ته ګورم نو د هغه په مخ کې مې هر وخت سر ټیټي هر وخت ټیټ سر به روان که په قدر په قیمت برلی اسمانې خود بینی مکړه د خاورو بندیوان یې بیچاره عاجز وربشي تور تملا بیچاره عاجز وربشي تور تملا که رستم غوندې د هر پهلوان یې کم زمان به مزغې مات ریز مریز پریوزې سو بسور په اس د عمر تیز روان یې د اجل په لقارو بدی تاراج کا کد درستی دنیا راج کوي سلطان یې اورنګزیب دارا شکور شاه جهان لاړ اورنګزیب دارا شکور شاه جهان لاړ باقی تبسو مقیم پدا جهان یې خدای داسې کولی شي که نه مای میجارټي ویل بیا که نه مای میجارټي یو چې پکې وروسته راغی باری مینډیټ ما مینډک ټکی ویلی اوس مینډک خو دغه ته وایي که نه چنډخ ته وایي نو دلته راته سرکاري اطلاع وشوه چې دا مینډک مه وایه مینډیټ دی مال نو زه انګریزي نه پوهېږم که خو باری مینډیټ چې وایي باری اکثریت وایي هر ټکي انګریزۍ کې ولې ورمنډئ نو ما مینډیټ نه مینډک ځکه جوړ کړو چې زه په مینډیټ پوهېږم نه باری مینډیټ انجام یې درته خدای وښودو که نه نو زه د خپل صدر صاحب ته ویم چې مغرور مه شو شاهان دیگر است مغرور مشو شاهان دیگر است څه وایي اورنګزیب
دارا شکور شاہ جہان لال باقی تبسو مقیم پدا جہان یہ مرسلان پیغمبران مرگی خاموش کر مرسلان پیغمبران مرگی خاموش کر چیئے خلیوی پسنا درب گویانے داد خامی اندیخنا دا کم دلیلا چی ازغی کری پتا مادر ریحانی قافلی چی دا یمین شمال بیلیگی اے حافظت بملدکم کاروانی قیامت کے بدو ڈلی جوڑی شی خی طرف تا دا جنتیانو ڈلا او گس طرف تا دا جہنمیانو ڈلا نو پتہ نہ لگی چی منگ با کما ڈلا کی دا جہنمیانو ڈلا کی بروانیو او که دا جنتیانو ڈلا نو زما عزیزانو اللہ پاک دے تاسو ټول ډیر خلری او کافر ملکونه دے اللہ دا صفحہ ہستی نہ مٹاو کی او مسلمان ملکونه تا دے اللہ آغا ہدایتو کی چی کم ہدایت خدا ابو بکر تا کڑے ہو کم ہدایت خدا عمر تا کڑے ہو کم ہدایت خدا عثمان تا کڑے ہو کم ہدایت خدا علی تا کڑے ہو کم ہدایت خدا امام حسن و حسین تا کڑے ہو س دشمنی و دے یزید ور سرا چی امام حسن و حسین پہ سرد بالا بچزان قربان کو ایس دشمنی نوا سوا دا دینا چی یزیدہ تا دا اغا کتاب دا دفعات و خلاف ہے چی کم کتاب زما پکور کے زما پر نکا نازل شوئے نو امام حسین پہ سرد بچا کچزان قربان کو کنا نو دادی شیعو حضرات تم زوائم چی امام حسین تمام بچی پہ یزید قربان کری دا قرآن دا پارو ننتا دا امام حسین مینا صرف پا محرم کے اللہ سورزی وی اغیر نرست بیانی لکہ زمان سنیانو دین رایات سی پا بارہ وفات کے سشو ارشاد پٹ شو انجمن تبلیغ قرآن و سنت و ہاں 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 وہ چھ بارہ وفات تیر شی اسلام تیر شی اسلام تیر شی نا عزیزان استاذ ربا دما شخی کوری استاذ ربا چو یار وقتی کہ جب تصور دل میں ہو جب تصور دل میں ہو تصویر کی حاجت نہیں جب تصور دل میں ہو تصویر کی حاجت نہیں زلف کے پابند کو زنجیر کی حاجت نہیں جب تصور دل میں ہو تصویر کی حاجت نہیں زلف کے پابند کو زنجیر کی حاجت نہیں ہر وقت با دیار پہ زلفو تڑلے اور وہ بچہ کہ دل کے آئینے میں ہے تصویر یار دل کے آئینے میں ہے تصویر یار جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی نظر پا آئینہ کے با ہر وقت دا محمد الرسول اللہ تصویر گردے وچے سردا سے کی پکی گورے گئے عزیزانو دادی ملیانو نبی تپوسو کئی چے استغراق پدری قسم دے یو استغراق فی الشیخ دے یو استغراق فی اللہ دے یو استغراق فی الرسول دے اللہ سردی چمی نہیں لکرابیہ بصری ہوا 24 گھنٹے اللہ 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 پا خدا قسم او بیا پا خدا قسم او بیا پا خدا قسم کہ مولانا اشرف علی تانوی نن اتیا کال مخ کے
3 قسم خوڑلی واللہ باللہ ثم تاللہ مجھے خدائے لا یزال کی قسم ایک بار اللہ کہنا دونوں جہان کی نعمتوں سے بہتر ہے. ایک بار وہ دلی کی عمرے اوشو مفتی کفایت اللہ زمانہ وا منز او دس نو کڑے چلے ملیانو ویلے چے جنازہ مکوئی تا پلیت تے مفتی کفایت اللہ سے اپنے استفتاء اوشو جی منز او دس نو کڑے او دا جنازہ سنگ ویلدا سی یو گواہ پیدا کئی چی پا زندگی کی پا غلطائی چاہتا اللہ نم دخلے نہ ہوتی پا غلطائی نومیم جنازہ ہو کئی پا غلطائی او چی دزڑنا وے چی اللہ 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 رابعہ بصری شپو رز اللہ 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 وائی ٹول اللہ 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 دنی میں شپا دا حال پر آ گئے اس حال چتا ہوئی نتاسو پیمان ہوئے یہ تاسو حال پی جنے شیخ سبتی پی جنے تا خوبم گمن ساتری گیرہ با گمن زے حال چتا ہوئی پر رابعہ بصری حال را گئے نو نیم اشپا دا او وہی چی یا اللہ زما زلو چاو دو پا اللہ اللہ ویلو باندے او تا یو رضی منوی چی زدائے ما پا حال کی اللہ تا وہی چی زما زلو چاو دو پا اللہ اللہ ویلو او یا اللہ تا یو رضی منوی چی زدائے ما نو آواز ورتا ہو شو رابعہ بصری خزا دا آواز ورتا ہو شو چی گفت اللہ ہے تو لبیک ماست گفت اللہ ہے تو لبیک ماست وی نیازو شور و دردت پیک ماست اور اب یہ داستا اللہ ویل چی دی دا زمان لبیک دے وایا حاضر در تولارن چغواری رابعہ بصری خدا دا او چی دا زرک کوری دا اللہ کورو او پا جب اللہ ہو نو اسمان نورتا آوازش مجنون پا لیلا مین دے یو شپناس دے کوٹا کی نو یک شبی مجنون بخلوت گائے راز گفت اے پروردگار بے نیاز اس چراغ نامم تو مجنون کر دئی عشق لیلا بادلم چون کر دئی نیمش پدا یو ملا رانا تپوسو کوئی چی دا مجنون دا قسم وانا نیرم رشتیا دی کنی بلا ما توي جدا ما اتكلم معي في العربية أنا لا أدري لسان الأفغان كلم أنا ما ترى عربي كخبرك بختوز أنا بيجي ما توي أنا عربي أنا بيجي ما أنت لا تدري العربي ما توي جنا أنا بيجي ما أنت جاهل لما تكلم معي فذهب ما ترى ملا شيلو كي كنا ملا چیڑو کی دے پدیب ستن پکی ہوا خوش ہوئی دورتا عربی کی شروع شما دی عربی کی شروع شما رخلی چنگا پاتی شیر میں جن خبر اشتیاد مولانا روم نن نظر کالا مخ کے تیر دے
12 دفتر مصنوی لیکلی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تمام معجزات په مصنوی کې راوستي تمام معجزات یو معجزت بار نه ده هغه مولانا روم خبره رښتیا ده اوس هټول دا کوړیا کباړ پاتې شو لاړ هغه مليان غرغشتو مولانا او مولانا ادریس کاندیلوی مولانا احمد علی لاهوری مولانا درخواستی غرغشتو مولانا صاحب د غلجو میا صاحب نافع ګل میا صاحب اسیر مالټا چې زه به ولیدم ما ته به بجلی ګرا ابلان جی عبد الرحمن بابا یو قصیده وایا دا اسیر مالټا به ماته وي کم چې د شیخ الهند سره په مالټا کې انګريزانو سلور کاله قید کړو مولانا وزیر ګل به ماته وي بجلی ګرا یو قصیده وایا دا ګلاس راکا اسه زه ته ورغلې ومه نو کټوره او بمسکلې دا کټوري دا سند داسي ماته وي نو مالو بس که منازوي ول چودرګه چې کور نه بل کټوره راوړم نو میا سي ورته وی چې اومدې کې بیس کی ورک دا مونږ په دې کې نسکو څه باندې کې یاره په خدای قسم چې دا غاغه غصه زما په دیړه نقش ته جواب تلخ میزه بدله به لاله شکر خارا خسته خله سره تاریخ جواب ډیر خوان کوي هم دې کې مونږ سره الته دکان کې مونږ د خاورو کنټرول ساتلې دي نو دا سومبور چې راشي کنه دا غوړ غوړ او بس کوم نو په هغه ور دي اور غلې نو هغه ډیر غوړ پاتې شوی دی نو چې هغه به وخته داس دي دا سنت دي ها جبن شونډه دا څکړو په نازله باندې اوس کله د قصد مې د خاورو کنټرول ساتلې دي چې دا غوړ غوندې راشي او د خاورو کنټرول کې وبول ورک د قصد زما په در کې د دنیادار سړی اس قدر نشته دنیادار بسې دولت بسې قدر د طالب کوا قدر د عالم کوا قدر د چا غریب ملنګ کوا هغه خبره رانه پاتې شو نو دا حکومتا د یو غریب زړه دردول چې سلزله کعبه ورانه کی الله په دومره نه خپه کیږي لکه د یو غریب زړه درد چې او درد یو الله په خپه کیږي دا د چایو ګندو والا د خدای خاطر کوي چې منی سي په دې بال بټل روټای پیدا دا خلک بچ کوي کمیټای والا را سم شي ریړې نه پریدي دلته یو راغله یو هین استادو د کمیټای هین استاد څه شو وای هین ها هین استاد راغله نو دا ریړې بیٹولی نیویو کمیټای ته په لارې کې اچولي هلکه دا سکه وجی فوټ پاتونه ټول بند کړیو زنانه نشي تیرې دي نو مال په خبر ګورون شي په ټاپو کې نه چې نظر دې نه لګي په خپل لاسونو شل شي چې کونه د لبل پاکي او غل نشي پاکوله په خبر ګورون شي نو ریړو والا چې په بازار کې الوګان او شلتالان او ټماټر او دا خرڅ نه کی بیګاله بس کوي دا بغلې کوي دومره کلرکانو باسي په خزانه بوج دي دومره چپړاسیانو باسي په خزانه بوج دي دیکھو ګور په پردباغ کې کروڑونه روپۍ چې په ډیسکاونټ ډانس باندې ولګي دی په خزانه بوج نو دا بوج نو د 1000 روپو چپړاسی یا د 2000 روپو کلرک چې دی اپ خزانه بوج دی کروڑونه روپے په فضولیات او دمتوبونو باندې او کنجر قیوم سټیډیم کې تاسو سټ آل کړو جس نے بہاران
7 سال تقریبات کونسلرانو له صاحب لکونه روپۍ ورکړي دي په سرکونو دروازې جوړې کړې 7 سال تقریبات او سب مبلیلونه علاج کې ورکړي دي مونږ سره یو دی کونسلر دی نو دا هغه د مخ کې تللی دی دا رسته وتې ده هغه کدی ورځو کې درته وښیم په دې ګرمۍ کې په بوټانو کې جرابې اچولي نو مخ کې دیو دنباله رست دی او مبلیل په لاس کې دا په خزانه بوج نه دی او ریره سره باټینګن چې خرڅوي جنانه نشي تېرې دی زنانه دی الله پاک د چرګو په مرض مرداري کی چې یوه پاتې نشي ستاسو زمونږ ټولو ښځې د خدای مړي کی وای امین وای څه مو وایه ښځه دې شته ځواني مرګ شي وایه چې یوه پاتې نشي نو د ښځو کار څه دی چې بازارونو ته راوتي دي د دوی د لاسه به څوک مزدوري هم نشي کولی مزدوری به نشي کولی نو چې منې کولی نشي چې تخلاص شي ښه به یې که نه مړه یې که ورکه خدای دې ووایي نو زما عزیزانو واورئ په کلاو غوږونو زړونه دا الله او د محمد رسول الله د مینې کور کوي زړونه زړه په خدای مین کا دا مجنون خبره پاتې شوه ټیم پورا ہو گیا دفعو نو مجنون وئی چې یا الله زما دا نامه دی مجنون ولی یې ده او دا د لیلا مینه دی زما په زړه کې اچولې ولې ده نو پاس نه ورته आवाज وشو چې ته سوے و یک شب مجنون بخلوت گائے راز گفت اے پروردگار بے نیاز اس چرا نامم تو مجنون کر دئی عشق لیلا بادلم چو کر دئی آواز ورتاو شو کار لیلا نیس ای کار منست اسمان نورتا څو شو آواز ورتاو شو چې کار لیلا نیس ای کار منست حسن لیلا عکس انوار منست او مجنونا دا تمہیں چلے ونے کرے دا د لیلا کار نه دی او په لیلا میں مین کرے دا د لیلا کار نه دی د لیلا په مخ کې زما د نور تجلی دا تو په ما میں نے په لیلا مین نه واہ واہ مجنون سوئی بیا گفت مجنون گر ہمارو اے زمین ہر زمان بل من کو نندے یا فرین مجنون وے کدا ٹولا دنیا پما فرین آفرین وئی لیکن من نگویم آفرین ہے چک